السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. زه ماتا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون. امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یې. الله مو خوشحاله او آباد ساته. ملګرو څنګه چې تاسو په انټرو کې ویډیو وکړه چې دغه شانتي ویډیو مونږه څنګه سازو کوو، ډېره اسانه طریقه ده. تاسو به د پلی سټور نه ځانه یو اپ را ډاونلوډ کړئ. د هغې نوم دی کپکټ. صحیح شو، دا کپکټ اپ دی، دا به ځان له ډاونلوډ کړئ. صحیح شوه، دا یو اپ چې کوم دی دا به ځان له ډاونلوډ کړئ. چې دا تاسو کله را ډاونلوډ کړئ نو دا بیا موږ اوپن کوو. په دې کې اوس موږ ایډیټینګ کوو، خو ویډیو ته ښه په غور باندې وګورئ چې بیا پرې پوه شئ. صحیح شوه. نو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې تاسو ته درخواست کوو که تاسو زموږ یوټیوب چینل ته نوي راغلي یئ نو پلیز زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ او بیل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ، په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ داسې رقم هر قسم ویډیو تاسو ته د ټولو نه مخکې در رسي. نو زه د ویډیو طرف ته تاسو به راشئ، خپل دغه اپ به را ډاونلوډ کړئ. کپکټ دا چې اوپن کړئ تاسو دې ته به نیټ آن ساتئ. صحیح شوه. دا کم انیمیشن چې موږ د پیک له ورکوو که نه، د پیک چې راځي نو دا د نیټ نه بغیر کار نه کوي. نیټ به دې ته آن ساتئ. تاسو چې کله دا اوپن کړئ دلته کې لیکلی نیو پروجیکټ باندې به تاسو کلیک واخلئ او په دې ځای کې ویډیو فوټو چې کوم دی نو پر دې فوټو باندې به تاسو کلیک واخلئ. دې ځای کې به تاسو خپل 20 تصویران ستاسو پکاري. 20. صحیح شوه. خپل 20 تصویران به دې ځای کې نه راواخلئ. نو زه دلته کې تصویران چې کوم دی هغه زر اډ کوم. که ما سره تصویران دي تاسو کته شي، زه تصویران چې کوم دي زر اډ کړم چې دې ځای کې دغه شانتي 20 تصویران به تاسو خپل راواخلئ. بیا به دلته کې لاندې اډ لیکلی پر اډ باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې کله تاسو په اډ باندې کلیک واخیستو نو په دې کې به زموږ دغه چې کوم دی داسې به راشي. صحیح شوه. بیا دلته کې لاندې لیکلی اډ میوزیک، په دې اډ میوزیک باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې ځای کې نه به تاسو خپل میوزیک راواخلئ. دلته کې د فولډر د آپشن دی، په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. دې ځای کې نه به تاسو خپل میوزیک راواخلئ. نو زه مثال ما سره په ویډیو کې دی نو هغه ویډیو به کلیک کړم او لاندې دغه امپورټ چې کوم دی امپورټ سونګ په دې باندې به کلیک کړم. زموږ د سره چې کوم دی سونګ اډ شو. اوس تاسو کتی شئ کله چې زما دا سونګ چې کله دغه کېږي تاسو به داسې چلو کوئ چې زه دې نه لږ د دغه لرې کوم، د مایک لرې کوم او په دې ځای کې زه تاسو ته طریقه ښیم. دلته کې چې مایک پروت وي بیا د سونګ چې کوم اواز دی هغه ما سره نه اورېدی کېږي. نو زه تاسو ته مایک لرې کوم او تاسو ته وایم. صحیح شوه. ښه ملګرو، ما مایک لرې کړو، زه اوس دا سونګ لګاورم. په دې ځای کې چې کوم دی دا به لږ راغټ کړم دغسې. صحیح شوه. زه تاسو کتی شئ دا موږ د دغه ځای پورې په کار دی، لږ به نور هم راغټ کړم. دا کوم ځای کې چې دغه شروع کېږي که نه ګوره ورته د دې ځای پورې دا زما چې کوم دی دا اولنی تصویر دغه شان غټ صحیح دی. بیا چې دویم تصویر کوم دی نو دا به تاسو راکم کوئ. دغه ځای کې تاسو ته سکندونه ښایي، دا به تاسو راکم کوئ. دا به 4 ته راولئ. صحیح شو. دغه دی ښایي دا نیسئ. صحیح شو. دا داسې راکم کوئ بیخي. دا به راولئ په 4 باندې به داسې په دغه ځای کې تاسو ته 4 ښایي. صحیح شو. ګوره ما په دې ځای کې 4 دغه باندې ودرو. صحیح شو. سکند باندې بیا به دا خو راولئ، دا به هم 4 سکند ته راولئ. صحیح شو. داسې داسې. صحیح شوه. تاسو به دا غونډ تصویران چې کوم دي دا خپل 4 سکند ته راولئ چې که په دې سونګ باندې سازوئ. که اوس تاسو په بل سونګ باندې سازوئ نو هغه بیا د هغې ځان له طریقه ده، هغه بیا د سونګ په حساب باندې تاسو ځان سره دا تصویران چې کوم دي دا غټولی شئ، وړه کولی شئ. نو دا ځکه چې دا سونګ چې کوم دی دا زر زر دغه کېږي، دا تصویران پکې مونږ زر زر به بوځو راولو. صحیح شوه. نو دا به زه غونډ تصویران چې کوم دی ویډیو لږ سټاپ کوم، دا غونډ تصویران دغه شان 4 سکند ته راولم. بیا ځکه چې ویډیو ډېره اوږدېږي نو زه نه غواړم چې ستاسو ټایم ډېر ضایع کړم. نو زه به دا ویډیو چې کوم دی دا به لږ سټاپ کړم او زه دا تصویران 4 دغه ته راولم. دا غونډ تصویران دغه شان 4 به راولئ. په دې ځای کې دی پریمیس کې تاسو کتی شئ 4 تاسو ته ښایي دغه شان دی 4 باندې به یې ودروئ. نو زه ویډیو سټاپ کوم، دا غونډ تصویران دغه شان واړه کوم، بیا تاسو د هغې نه پس نوره ویډیو وښیم. صحیح ده. ښه ملګرو، تاسو کتی شئ ما چې کوم دی تصویران غونډ دغه مې کړه راکم مې کړه. د یو اولنی تصویر چې کوم دی دا به غټ وي. صحیح شوه. دا وګورئ هغه میوزیک تاسو ته ما واوره د هغه حساب باندې. ګوره تاسو کتی شئ دا تصویران چې کوم دي دا ما دغه شانتې واړه کړه. اوس به په دې کې چې کوم دی انیمیشن به وله ورکوئ نو دې سره تاسو دا شروع کړئ چې په لاولني پیک باندې به کلیک واخلئ. چې تاسو کله کلیک واخیستو دلته کې لیکلی دی انیمیشن دی، تاسو لاندې کتی شئ په دې انیمیشن باندې تاسو کلیک واخلئ خو نیټ به آن وي. صحیح شو. بیا دلته کې دی خدای او چې کوم دی کومبو، په دې کومبو باندې به تاسو کلیک واخلئ. په دې ځای کې تاسو کتی شئ دلته کې به اوس موږ ته نور دغه شو شي. ورګه ما سره هم نیټ چې کوم دی سوري ما نیټ بند کړو نو نیټ زه کولاوم. تاسو کتی شئ اوس په دې ځای کې موږ سره نور دغه چې کوم دی هغه به موږ سره شو شي. صحیح شوه. تاسو کتی شئ دا موږ سره شو دې ځای کې
په دې کې به دلته کې تاسو چې کوم دی اوس په دې کې زه انیمیشن ګورم دا یو دی کته چې د اولنې چې کوم دی دغه انیمیشن بوله ورکوي صحیح شوه چې دا مولا ورکو بیا پر دویم پیک باندې کلیک کوي او د خبره شي د خو صحیح شو اخري د خبره شي دلته کې یو انیمیشن د تاسو هغه خیمه 1 او 2 ورته لیکلای صحیح شو نو تاسو ته طریقه خیمه چې دا غ انیمیشن به تاسو په کومه طریقه بیا ورکوي صحیح په دې کې د خو د سر کې زمون شونه خیال دی خاملګر تاسو کته شیدل ته کې دا انیمیشن چې کم دی دلته کې یو دا دی او یو دا دی صحیح شو تاسو کته شي یو دا دی او یو دا دی یو ته چې کم دی یو د 1 دی او یو د 2 دی صحیح شو ته خیال کوي دا ګورای دا خپل دې ځغور ورته ګورای دا یو د 2 دی صحیح شو نو د یو تصویر له موږ د 1 ورکو صحیح شو د لاولنې چې کم دی دا یو بول ورکو چې دلم د لاولنې ورکو د دویم له بیا د 2 نمبر ورکو صحیح شو د 2 د بل بیا د 2 نمبر چې کم دی دا بول ورکو دا بیا چې تاسو په بل تصویر پیک باندې کلیک کوئ نو دا بیا واپس چې کم دی راځي دغه سي دې کې به د بل چې کم دی اوس موږ دا 2 ورکو صحیح شو تاسو کته شي د بل موږ 2 ورکو بیا به د بل چې کم دی موږ به د بل بیا چې کم دی دلته کې دا 1 ورکو صحیح شو د بل 1 ورکو بیا پس د بل بیا دا 2 نمبر ورکو صحیح شو دا قشنت یو له 1 ورکوي بل له 2 ورکوي یو له 1 ورکوي بل له 2 نمبر ورکوي صحیح شو تاسو کته شي دا قشن یو پیک له 1 نمبر انیمیشن ورکوي بل پیک له 2 نمبر انیمیشن ورکوي بیا بل پیک له 1 نمبر انیمیشن ورکوي دا ویډیو سټاپ کومه دا قشن د غونډو له انیمیشن ورکوم تاسو هم دغه د یو له چې کوم دی یو پیک لکه اوس مثال درکو یو پیک له 1 نمبر انیمیشن ورکو بیا چې دویم کم پیک دا غله پس 2 نمبر انیمیشن ورکوي بیا چې پس دریم کم پیک تاسو بیا کی کوي پاغه باندې با 1 نمبر انیمیشن ورکوي بیا په بل باندې 2 نمبر انیمیشن ورکوي دا یو له 1 نمبر انیمیشن ورکوي بل له 2 نمبر په دا غونډه باندې زه انیمیشن لګوم به تاسو نور ویډیو تاسو کنټینیو ساتئ خملګر تاسو کته شم غونډه له انیمیشن ورکو زوس د دې نامه کې وباسم تاسو را ویډیو پلی کوم تاسو دا ویډیو بیا وګورئ صحیح شو تاسو کته چې ملګرو څنګه ویډیو په دغه طریقه باندې تیار شو صحیح شو تاسو ته ما پوهه کړئ کنه چې کله تاسو انیمیشن هغه ځای ته لاړ شئ نو یو پیک له 1 نمبر انیمیشن ورکوي هغه انیمیشن تاسو ولته کې وګورئ ویډیو کا ویری د ویډیو په سریوس کې وګورئ یو پیک له 1 نمبر انیمیشن ورکوي بل له بیا 2 نمبر انیمیشن ورکوي او د لاولنې چې کوم غټ پیک دی دا یو صحیح شو نو دله به د انیمیشن ورکوي د یو ځان له د ځان له انیمیشن دی تاسو ته ما وخو کنه هغه داسې انیمیشن دی صحیح شو او دا نور پیکونه چې کوم دي دا غدي سي راځي انیمیشن دی یو له 1 نمبر انیمیشن ورکوي بیا پس دویم پیک له 2 نمبر انیمیشن ورکوي بیا پس بیا دریم پیک له 1 نمبر هغه انیمیشن ورکوي بیا پس دویم له بیا 2 نمبر انیمیشن ورکوي دا شانتي انیمیشن به د خسر دوه انیمیشن پکې یوز کیږي صحیح شو په انیمیشن پکې نه ورکوي دا دوه انیمیشن پکې یوز کیږي یو پیک له 1 نمبر بل له 2 نمبر بیا بل له 1 نمبر بیا بل له 2 نمبر بیا بل له 1 نمبر بیا بل له 2 نمبر په دغه طریقه مې تاسو خپل غونډ چې کم تصویران دي دغه به غونډو لږه کوي او بل خبر دا چې ما په لاول کې 20 تصویران اډ کړو نو 20 تصویران نه تاسو 25 تصویران اډ کړئ صحیح شو ما په کې 15 تصویران بیا وروسته اډ کړل صحیح شو نور مې پکې اډ کړل ځکه چې 20 تصویران باندې پوره نشو 25 تصویران دي دا څنګه چې کوم دي 25 تصویران غواړي صحیح شو په دغه طریقه باندې تاسو په دغه ویډیو باندې اډیټ کوي بیا چې کوم دی دا سیو کوي نو چې کله تاسو کوي نو دلته کې بل د سیو کولو د اپشن د صحیح شو د غشره په دغه شی باندې تاسو کلیک واخلئ چې په دې کلیک واغستو دغه نور غوته نه وایي صحیح شو دلته کې دا وګورئ دلته کې چې ولاړی د 720 پی باندې دا به تاسو راولئ 1080 پی ته به تاسو دا راولئ صحیح شو او چې راولئ دا ایکسپورټ په پسوي دا به تاسو سره سیو شي صحیح شو تاسو ګورئ دې ته صبر وکړئ چې دا کرخه دغه سنت پوره شي نو دا تاسو سره سیو شي نو زه سیو کول نه غواړم ځکه چې زما نه په کار نو زه به واپس کما اواز بده دي کې تاسو ته د دې کارو کوي چې دلته کې تاسو دا په ګلری کې دلته کې پلی کوم خو واس د ما ځان سیو نه کړ په دې کې دا سیټ ته لک تور دغه ښکاری صحیح شو تاسو خیمه سیټ په لګ دغه راځي تور کرخه ورته راځي کنه ګوره خاص تاسو پلی کوم تاسو ته وګورئ تاسو کته په دې کې تور کرخه زی راځي تاسو رینه دا تور کرخه سره زی راځي نو بیا صحیح نه ښکاری دا چې تاسو کړه دلته کې سیو کوي کنه چې کله تاسو سیو کو دا تور کرخه دی دا وې دا سیټ کې چې سره ګوره دا سره داسي زی راځي ګوره دغه سي دا چې کله تاسو دلته کې سیو کوي بیا بلټ شي خپل انشوټ به اوپن کوي او په انشوټ کې بدله دلته کې دغه ورکوي صحیح شو تاسو ته وسخمه انشوټ بدلته کې تاسو دغه سند اوپن کوي او دله بدلته کې د ټیک ټاک سایز چې کم دی پاګه کې به دغه کوي ځان سره صحیح شو تاسو زو سخمه لکه صبر ورته کوي تاسو ګورئ د دې کې انشوټ تاسو اوپن کوي په انشوټ کې به دغه ویډیو راواخلئ صحیح شو دغه نیو باندې به کلیک واخلئ
تاسو چې کله ویډیو راواغسته کنه هغه ویډیو هم سیو کړو بیا د ذکر علی پین شوټ کوم ویډیو راواغسته تاسو به تاسو کار کوئ ته خبره شیل د کراپ د نشان دی د کراپ د نشان په دې باندې کلیک واخلئ او دلته په ټیک ټاک سیز چې کوم دی ټیک ټاک سیز ما اډ کوي صحیح شو کلیک کوي دلته کلیک وکړو بیا په ټیک مارک کلیک کوي بیا هغه نه پس به د خو سر تر راشي د خو سر کې د اپشن دی په دې باندې کلیک کوي په دې کوم د ټیک ټاک دا اپشن چې کوم دی دا سلیکټ کوي تاسو کته شي نو تاسو ویډیو سره بیا هغه تور پټ نه زی راځي صحیح شو هغه کې تور پټ او سر زی راځي تاسو کته شي په دې کې تور پټ نشته دا اوس طریق تصویران زی راځي نو په دغه طریقه باندې تاسو ځان سره دغه سیو کوئ صحیح شو په دې کې سیو کولو د اپشن دغه پر سیو د اپشن چې وای په دې کې بیا دا به سیو کوي دا نه دا سیو چې تاسو کلیک کوئ تاسو سره سیو کوي تر روان شي نو ملګرو کوي نو خو شی ویډیو سره لایک کوي چینل سره سبسکرایب کوي او بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کوي او په حال باندې کلیک کوي چې هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو اسمه لاره کوي اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته بای